په صوبایي موسمیات محکمې علاقائی ډایریکټر مشتاق علی شاه تر مخه دغه باران به وقفي سره وریږي، خو د سیلاب څخه خطر نشته. دیوته د موسم صورتحال په حق لا هغه صدا وای نن په خبر کې 3 ملي میټر باران شو، او دا باران راتل کې 40 منټو پورې یا شپږ 10 منټو پورې وقفي سره بچاري دي. دې نه سیلاب کو سره خطرات نشته چې موږ یو د سیند ولا سیلاب خطر ده پکې، او خاریو کې چې منس کې کومې وو دریږي چې اربن فلډ وته موږ یو هغه نشته. جی بالکل، خیبر روڈ باندې ولاړی دی رسن کې په خور کې چې دنه کومه علاقې دی ان ته هم باز زمینه کې وو ولاړی دی. که سندونو کې سیلابي صورتحال وی او کنا، خو په خور خار کې د دغه باران د لاسه د ښار مهم او غټ سړکونه لکه یونیورسټي روډ او خیبر روډ باندې سیلابي صورتحال پیدا شوی وو، او ټرافیک یا د ګاډو تګ راتګ کې مشکلات وو. په خیبر روډ مفتی محمود فلای اوور چې د سوری پل په نومې هم خلک زیات پیژني، د باران اوبو او درېدو د لاسه د ټرافیک لپاره بند کړی شوی وو. د موسمیاتو محکمې دغه افسر وایي چې سات په سات وریدونکې دغه باران سلسله به راتلونکي 40 ساعتو پورې جاری وي. دا به راتلونکي 40 ګنټو نه والی شپږ 10 ګنټو پورې وقفي سره جاری وي. او همداسې خیبر پښتونخوا په نورو علاقو کې هم ایکسپیکټډ چې باران وشي، او په هغې کې دوی خان بنو لکه مروت دا سایډونه چې دي هلته خو لږ باران کېږي، خو هزاره ډیویژن او ملکن ډیویژن کې بعضې ځایونه داسې دي چې هغې کې ډېر باران چانس شته. دین علاوه مردان پیخور ډیویژن کې هم بعض ځایونو کې تیز باران چانس شته. که یو طرف ته د دغه باران د لاسه په پیخور ښار کې سیلابي صورتحال او ځای په ځای په سړکونو اوبه ودرېدلې وي، بل طرف ته د دغه سات په سات وریدونکي باران د لاسه په پیخور کې په ډېرو ځایونو کې یا خو بجلی ډیره کمه وه او چرته بالکل نه وه، او ځای په ځای د بجلی شلیدلې تارونو سمولو او د بجلی د بحالۍ هڅې روانې وي. سادیا قاسم شاه، وایس آف امریکا، دیو ریډیو، پیښور.